مینا څنګه پیدا کیږي؟ په فلمونو کې ښایي، په کتابونو کې لیکي، خو احساس یې ډېر لږ خلک کولی شي. یوازې همدا یو احساس دی چې د نورو احساساتو د هیرولو غښتلتیا پکې شته. زویه، ته بیا وګوره، یوه ورځ به ته هم مین شې. موټا پلار جان وایي که نه چې مینه لاسته راوړل نه، په هغې کې د ډوبېدو نوم وي. د همدې لپاره، د همدې لپاره یې شنې زما مینه یوازې له تا سره. ته زما مینه یې، ته زما اړتیا یې. له تا نه پرته زما په زړه کې بل هیڅوک هم ځای نه لري. او زه داسې فکر کوم چې چراغ هماغه هلک دی چې هغه باید ورسره واده وکړي. اوس به ورا راشي. اوهو اینجونو، دلته راشئ. اوهو، نن شپه د دې کور د لومړي لور واده دی. نوکران باید خپل حد وپېژني. ټول ته ټانګ ورکئ، ورکئ. دود پیریږي، صبر وکئ. دا واده نشي کېدلی. نور نشی کولی له دې کوره د باندې ووځي. ودرېږه، مینا ته ووایه چې زور سره واده کوم. ډېره مینه درسره وکړه.